Por um Imagina, eu caigueiro tô mal sendo fã dana de mana alguém. gapo aí chuabi na mana malgario Thank you, Sachi. falo muito Nice, ruim da manana. gente aí bre tudo aí sar Thank you, wala da Sachi. Guys, flower roulei. Yo cas pulas cas son yo igual pulas cas son yo igual Yo casi voy a flower roulei. malgario pulas cas son yo igual wali bia Yeah, kada flower complete, gay. double den aludo double den aludo la kare ja ke chi badat wana kai je da double na kai ai hai रगर हो जाएगी जे बात न कही मुडेर को गमी न वाल दिया रहा खबर ए पनिशमेंट पे चुदा आया मशरूम बाबू तो जब तू है पनिशमेंट पे सो दे वो वजर उदय का पर पे गुजर उदय का पे हिंदू दार उदय तू आया पे सो दे ना ना चुप रहा गद्दी सारा दी सुक्रा सरी दिसा 5000 دي 5000 داي تا 5000 سيدا اوكي دن دلتا ککړ نسته و ملګریو نه توسي اپو ککړ چې نسوي نه توسي په 2000 ای دا وای وسړیا ککړ دا غي چې ککړ جا رسوله جار د شان رسول ګل ته در نه هني په دور مې دا ای چې افغان ټین کې مننه درګیا سره دا غته په باندې شي د بلو نه نه سم ناراضي اوس ټیک ګپ لگا وا یار وای جی سبه حکم خاله کده چې د ځخن زنه کې نه ولای وای د ځخن د داز نه پچې سر یته ډیر روانه ولا تا وران مندا سې د تیا غنا چې د ځخه د زوای خا پچې سر یې ټیک ته څنګه تا خطرنوک زنه شو یادو ځین چې ټیک دی ته یای چې دا ځنه مچ نوسته کتی شې دی دا د الله کار دی خا ته لګ دا سره دی خو کا الله کور خدای خدا سره جنې وي در الله په و په بر بود د دسترګه ما کې دا سه کا و دسترګه ما کې دا سه کا و آینه چې دسترګه دا سه کې چې په تبلیغ کې تلویر میاشتې بدات کړی ور ټول ټول د کړو ناره دی خو خلیل نن تبا دی والا چې نن ټول دې نه تبا یم مړه مړه نو خلیل نو ته خو هر چا ته داسې وې کما ته دی ویل نو زه بیا هم څه خبره هاي هاي هني ته هر چا نه نه ډېر خپل دي خدا فزه دې دومره بيزي وي دا د مو په واتس اپ کې لیدلی و څو چا ځان ګون تر والا اصل کې زما کیمرې کې داسې راځي خو چې مخامخ نه وګوري کنه مخامخ نه سيد مخامخ نه وکړه ګوره مو ته غام کیسې دې شته غام هاي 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 مسرر ویتا ویتا کې کا مسرر ویتا ویتا خدای په پوګان چې کار بول نه دتی یاره خلیل تاسو را سوک نه شي ویلې بیسټ اف 3 دی ښا بیسټ اف 3 نه دی بیسټ اف 3 دی نه فرست میچ بیسټ اف 3 دا درته چانه دی بیسټ اف 3 اوله واتس اپ لرم جار جار بچا کا کړه د ګرتانې ته د ژوندایوي د پلی و خسانه ته مشکل دا باندې نه وګټو سیدو هني اوکی هني نا برتا غب شپي بچا کشپی کا غب شپی بچا دا پاته مت ولا کلګي خو غا پېشین پی دي اوال اور کوم بچا غد تا وي السلام علیکم عنایت وعلیکم السلام گایز ڈبل ٹیپ کوي هني وای خلیله خویان جی تو بای من مکمل شی مو بای ایمان مکمل شی و دب سره و کو سیدو نو تو په ما پنیشمنت کې او ته ما سره واده کې او د پنیشمنت نه ابو بیا د کې بل نه نه پنیشمنت نه و کو خدای دی ای پچې سریا ا پنیشمنت نه بیا کین پچې سریا زد تا وای هني کا شان دي جنن ته آیا کیسه تک کوان تا سیدو کچې ته مو کوزيګه کچې ته مو کوزيګه ګم د نکټ کوم زم د نکټ ته باندې کوزيګي او کچې ته خو نه کېږي ګان سیدو خو یو د جاما بیا بل نه منافان فان کی تا کا سان دو سیدا ګایز 17 روز از رولې او ګر یو ولاد ګلون دی ولاد یار 17 روز از رولې تو ته وڑا والو ملګری وکم بیک صاحب اي الله دا پلی وارد دا پلی وارد ٹھینک یو ویری مچ گائز 17 روزز کرتا نای تنای ٹھینک یو تنای صاحب
تناي صاحب دا گیم وې الله دا دبل انا شو دبل نه په اوپن کېږي پته نشته ولې دا چې جدا جدا کسون بي وس ولې سيدو په وکاس نه پرتي په وکاس نه پرتي خدای دا د روزانه دا نوې نوې سیستم رو بس روزانه نوې نوې سیستم رو بس میک په پی یو انا جن کمال یای چې مته وکا دغه ماهی د پلی وارد دا غو ککر صاحب واهنی حکم حکم وای جی ما تا اشاره ما تا شا خو خیخ با جگوه بخاخ با جگوه خبه با تو جگیزه ولی جگی کما با کواس کی فضول نه خو پنشمنت که پیواب خواب داره گی ولی سچل لی دست پنشمنتی زنو کم سی پنشمنت را کو خواه سعید چنم پکیرم اے خلیل خبر کوما خبر کوم پچے سریا تین کپڑا میں نظارا کا ایک ہی در دے وہ درے سرور جڑے موڑ تے اور پچھے او پچے سریا خبر کوما راش خبر کوم کی خوستو کنا نا والا غا تو مچ تا وخا ہے کی چھے پکی دا تا تا ماو خلو الہام نم پکیدا الہام الہام دویام بلر تو خیا همدان پکیرا مړه نو دوم رډی نمونه دی بس دا دی دو کیو ډیسایډ کړه خو خولې نمونه دی والا هرام کو ول تستا یل فینانس ابو دمر سره دی ول دی په کلو کیا ول کلی کې نر دی هلال ایان سره دای ایان هم خولې نیم دی اخ قران د سنایپر Thank you, Umar. Guys, snipe kai. 5000 di, 5000, Malgari, 5000. Snipe! Thank you, Iqbal. Guys, snipe! Thank you, Sahib. You two are gonna tell you more. Thank you, SH. Manana, okay, best of three day. You tie your mom in ko. Okay, Duka. ککر تا نای منا نا قربان دی طول مینو والنا خدا دی بین کڑای با خدا چان اب دی بدا سول دا کاؤن رو خوال سین دی اے خلیل خبر رکو ما خوالا دی دی گفت انگا کاؤن تین ای ملگری نا خلی خبر نا پویدم چی سوی خودی خبر آہ تا چی وی تو تا نای اندازه که یو دی آگا لشکی برو براوام خبیاس ویلکم بکار اور والا چی کسا سخکی تا لڑا اے خلیل خبرکم دلتا ټول وی نواز شریف نوم دی پکی دی تھینک یو وکار منه دنیا نام به پکی دا زنه او زوی دی کله وشو ا زوی دی کله وشو د دوی ورځې کیږي تا د دوی ورځې جام نه پکو نو ته نه زی چره کورتا غنی نوم پکی قدم کنی اور گر یو ڈبل ٹیپ کا یو ودر گئی یو پش پمبڑو بو پکی دم کو تو سخوی سا غوا کئی سنوں بو پکی دم سبرو کوے رم یای چن نر احساس پکی دا نو الگ باندې سنگ د جینې نو میک دی رگا دا چ جینې نو بو پکی دو غان سے بھی نہ کرتے صحیح دو کے نو احساس ٹھیک تا گائز بائس روزز اور گر یو دویس گولون دی دا پلے ور تھینک یو ویری مچ ملگر یو ڈبل یار بائیس روزز رول یو یو کس یو یو فلاور رول کنا نو ال با کمپلیٹ شی دیر ضروری دے ملگر یو تھینک یو شاہ احسان سلیم وعلیکم السلام صاحب مننا تھینک یو ریحان تھینک یو اقبال یار فلاور رول کمپلیٹ کی گی تنائی سے تر شو تنائی سے خطیرا جی اے یار فلاور رول ای چدا اس کو کمپلیٹ کی ملگر یو تھینک یو ایوری ون تھینک یو لکی یو کس بل یار یو کس بل یو کس بل یو کس بل Thank you, manana. Thank you, Atawala. Double shway. Yawal khak pa, Atawala, manana. Guys, double. Guys, plain double. Imran, thank you, manana. Guys, plain double. Apar vardigara lama. Tada imi ka kat saib chare urak shu. Zay dita na piye gang ka kat saib. Chamkani, manana, chamkani. Algar you live this rasher kai shwiti, thank you, manana. شویتی شویتی دو کا سواد تے والا کا زاپ پیگا شویتی دو دارو تاو دا پلے وارڈ
Thank you, SH. The مننا. play word. Good shot. Love you. Jar the sham. Yara takhtar jandai with the play word. Viz vi wala wa ke khwara hai punishment. Say do. Kha. Udi kura bandi punishment la dir time de game ki. Jagasha. Jagasha. Ivi sana punishment ka. Well, isi chal de jagasha. Ghalay ki na? Thank you, Fawad. Manana. Naib khove saki mujarad yuwe sara nusta hai khudai de uwe ya gai mig wala da hai. Thank you, Hasan Afghan. Ita wala suk nasti. Ghe lekin amal ar suk bata wala nasti. Sahi do. Pache sariya. Pache sara hai, pache sara hai ka naache de sara daasi shi. Ya bukhala wala. اوتي بوتي ما معايا كان انت اوتي بوتي شروع كي يه مجرد وي تارو غاي ملغاريو دبل تيب كوي دبل تيب وكي ملغاريو دايو بايد وينا وغا تو دير ضروري دا غايز دبل تيب كوي خا هاني جي دي الله پر ايوستر گا کرتا ووايا كي مي پر نوي نولي وام گناه دا داسې یو شوقي خلتا وایا کنه خوند دې یو شو ویډ ګرل مننه قربان الا بوستر او لګي دو اس اچ خان صاحب په دې کې پلی وکي اس اچ دې کې پلی وکي شابه دسته می تر اته چا سره د بوکسو ثانک یو صاحب ګډا وډا شو وای الا دې ثانک یو صاحب ثانک یو قربان ملګری درې دره کسنی چا سره بوکس نشته چې ته وایې رحمت ګل مننه ملګری بوکس غام کوي بوکس دا بوکس څه غامر و تلای دی وسو دي دا زه هم څه ته غو ثانک یو اس اچ مننه ملګری یو لاست سیکنډ دی ایوری ون لاست سیکنډ چل بیٹا اٹھ پنیشمنٹ کر پاس پنیشمنٹ کوا تر پس کای کیګه ما دای بوکس والا په منه اسیا خلګی کی دا بوکس و دې دی بوکس بنا لے گئی تھا جو پس ما پنیشمنٹ کو دا فزول خبرې مکو پس پنیشمنٹ کوا درا به سره ټغه په غه نه کی څه ته غه پس پنیشمنٹ کوا پس پنیشمنٹ کا دا بوکس خدا بوکس نه ګټل دا خو ټو دی بوکس یو په پنځوي سبي ګټل پنځه زره نه دای خزه کې خوده دې کته بالکل یو وی کنه خو ما گیم وین کو پاس پنیشمنت کوا ماره کې دې و بخکاری جانا نا پاس ډیر ویت ویت مکه کې پنیشمنت کوا پڅا و کمه و به کو نشته مشکل حق ته بخا کې تا خیات شي پنیشمنت دای مننه